ورور خبردار شاد دین زان جوکڑا رشتی نئی مومن ورور خبردار قدر منو آوردن کو ستاسو فام راڑو دا الحاج مولوی محمد یاسین فهم صاحب دا شریف پشتونو زوابونو تا فهم دی هلی چی دا خبروانا تلپای پوری واوری زدکڑا دا اسلام لو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر من اوریدونکو د رښتینی مؤمن د خبرونې مینوالو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پتن ولري او خوشحالي مو په برخه وي دا د زه محمد یاسین فهیم د رښتینی مؤمن خبرونه پیلوم اوس برا شو ستاسو پیغامونو ته وګورو چې زمونږ ګرونو د کم ځای نه پیغامونه پریخي او څه پښتنی لري بله السلام علیکم ګرام علی صاحب سلام تاسو ته مې احساسم کارونه زوهم ټول از کوزم مینوال اوریدم ټول ته سلامونه کرام علی صاحب زو سلام احمد خوشبخت زبل ولا څخه تاسو پیغام زم کرام علی صاحب دا پیغام هغه ما ځوانان د وسنی ځوانان یا په دې خوشاله اوس چې څو نه مړ نه چې زم علامه چې دا غزیت سیمور پلار دې شرایط کې یا زیت یو پلار دې شرایط کې سپېزم چې همیشه دا پلار د مشر زی سره جنگونه وي همیشه شرایط ورته کې همیشه دا ایا د زوی د فارس ټول په کار دي خو پلار بیا هم شرایط ورته کې دي سر نو سر خلاصي بیا هم سر ته چول هر څه ته وای خو خیز د غزمل د مشروع بخ نفس تنګ شو ایا په دې کې د غزمل د مشروع ملامتیا ده راځه پر مشروع ته بخ کاروبار کده دي اما د خپل کاروبار لګیا دي خو بس هم جنجالونه خو څه کې همیشه پچو ته وای نو ایا د غزمل د پلان ملامتیا ده غزمل د ورو ګرامو دې شفته یو څه پیغام همیشه مورکان سره د زوی سره جنگي جنگ ونه کې دا زه هیڅ نور ته بیا هم دې شرایط ورته کې اې د دې شرایط کب دې کنه کب دې خو اه هیله کوم سلام محمد ضروره دویم سره لپاره چ پیغام پر دې ډیره مختصر پر دې دسته هغه یو خبره و څو څواره تکرار شو کومګو تاسو د رسول الله صلی الله علیه وسلم ویناوی مطالعه کړو هغه مسلمانانو ته او خپل امتیانو ته دا پیغام لري چې تاسو د اولاد سالمه تربیه او سالمه روزنه وکړي او په خپل ویناو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مونږ ته ویلي چې تاسو خپل اولادونو ته او همدارنګ د خپل مالونو په حق کې بد دعایی او شراوي مکوي ځکه کېدای شي چې دا ستاسو دعا داسې یو وخت سره مخامخ شي چې الته بیا الله ستاسو دعا رد نه کړي یعنی قبول کړي بیا به تاسو افسوس کوي ناهیلي کېږي به هغه به تاسو ته ګټه نه رسوي د دې پر ځای چې مور او پلار خپل اولاد ورټي یا هغو ته شکنځل وکړي هغو ته شیراوي وکړي بهتره دا ده چې د خپل اولاد سالمه تربیت وکړو هغو ته ادب وروښیو هغوی په اسلامي اخلاقو باندې سنبال کړو هغو ته د دین ښوونه او روزنه ورکړو او دا تجربه ثابته کړي تاسو به هم لیدلی وي چې کومه مور او پلار د خپل اولاد د ماشومتوب نه رټي هغه ناهیلي کوي په مجلس کې نه پرېږدي په هغه باندې اعتماد او په هغه باندې اعتبار نه کوي هغه اولاد به داسې اولاد نه شي چې هغه د مور او پلار خدمت وکړي د هغه به ټول ژوند دغسې ناهیلي وي بدبخته به وي او هغه مور او پلار چې د خپل اولاد سالم تربیت کوي سالمه روزنه کوي دغه او تل لپاره متوجه وي چې د خپل اولاد زه څنګه وروزم دینی روزنه څنګه ورکړم اسلامي روزنه څنګه ورکړم او همدارنګ اسلامي علوم نه زه څنګه د آگاه او خبر کړم او په لګو مسائلو کې د خپل اولاد نه شمپوشي کوي یعنی دنیوي مالونو په حق له کغه کم تاوان ورسي نو د اولاد به داسې اولاد شي چې هغه به د مور پلار خدمت هم کوي او هغه نه به یو نیک او با اخلاق او با دیانت ځوان جوړوي نو د خپل اولاد سالم تربیت او روزنه کوي هیڅ کله مناهیلي کوي رټي ما شکنځل ورته م کوي تربیت کوي او هغه د تعذیب عصا او لرګي د هغونه م پورته کوي او بيزا چې مور پلار دعاګانې کوي به دعاګانې چې الته اولاد واقعا ملامت نوي دا دعا به دعایي ندا بل پیغام باورو الو السلام علیکم زو سن ولاده پکتیا ولایت څخه مړی کنه ولې زو جل کو زټول کر کون کته سلمون وایم خسته به مړی صحت ته او مړی سره نو دا پښتنه لرم ته کوم سړی کور کې اعتکاف وکي کیږي کنه په پښمت کیږي نو وخت نشم خدای فهمه
د مخکینی پښتنې سالم احمد ورور ته به دا هم وایم چې اولاد مور و پلار، چې اولاد ته هر څه وایي اولاد به نه چګیږي د مور و پلار په مقابل کې به خبرې نه کوي، د مور و پلار سپکاوی به نه کوي، مور و پلار به نه ناهیلی کوي. ولا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا کریما، چې هر څه درته وایي ته صبر کوه، تیز غمه یې او هغه په خپل غوږ کې نیسه، دا نه چې د پلار په مقابل کې جګ شي او یوه خبره چې هغه ورته کوي درې ورته اولاد وکړي. ادا سمیع الله جان پښتنې ځواب ته به راشم چې اعتکاف د نارینهو لپاره په جومات کې دی، دوی په کور کې مصنون اعتکاف نشي کولی. اگر که زموږ خویندې زموږ د احناف علماو په نزد باندې په کورونو کې اعتکاف کولی شي، خو نارینه لپاره اعتکاف په جومات کې دی، هغه جومات چې هلته پنځه وخته جمع یعنی امام وی اول تمونز په جمع سره کیږي. بل پیغام باور ری. السلام علیکم، زه شفیق به هلمند ولایت په مجلس رسالی ته خبرې کوم. زما د محترم مجموعي سب څخه دا پوښتنه ده چې کچیر د یو چا پلار او پاتسوی او پر پلار باندې پور باندې، نو دا پور وړي کولای شي پر زوی باندې د زوی څخه معنا پور واخی کی ونه شي؟ نو د مولوی صاحب څخه ډیره مننه کوم چې د مشتدینی خبرونه وړاندې کوي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام. به تر خبره خدا دا چې هغه څوک قریب الموت وي یا که قریب الموت هم نه وي، هغه د خپل هغه وصیت وکړي. څه مطلب؟ دا خبره معلومه کړي چې په دې سړی باندې زما دونه روپۍ دي او د دې سړی په ما باندې دومره روپۍ دي، او هغه مال چې د دې نه پاتې کیږي وروسته څه حساب د تکفین او تهجیز لپاره وي، او څه حساب د ورثه لپاره وي، څه حساب د وصیت لپاره وي، او همدارنګه څه حساب د دویونو لپاره وي چې ادا د دویونو او د قرضونو به کیږي. نو که د پلار نه څه ترکه څه مال پاتې وي، نو اولاد لپاره دا په کار ده چې د چا قرض وي د دوی په پلار باندې هغه حق دوی ادا کړي. حتی که د پلار نه څه ورته پاتې هم نه وي، هغه قرضدار په دې ورثې باندې حق لري چې د دوی نه د خپل د حق غوښتنه وکړي، ځکه وارثین دوی دي. نو چې ثابت اوسیږي چې واقعا د دغه سړی ستاسو په پلار باندې حق دی او حق هم ثابت دی، تاسو باندې دا واجبه او فرض ده چې د خپل پلار دین ادا کړئ او هغه چا نه چې د ستاسو پلار قرضدار دی هغوی ته وسپارئ. یو پیغام به بلوم واورو بیا به راشو دمې ته. السلام علیکم ورحمت الله. زه ولا زهیر ما د ننګرهار ولایت دغه ولسوالۍ نه. مولوی صاحب نه مې دا پوښتنه ده، که څوک په یو ځای باندې فرض منځو کې او بیا وایي چې زه دا ځای بدل کړم او په بل ځای باندې سنت منځو کې، آیا دا د دې ځای بدلول د سنت طریقه ده او کنه؟ زمنګ فقهاو او علماو دا لیکلي چې د آخرت په ورځ به ځمکه په انسان باندې شاهدي وایي. یومئذ تحدث اخبارها بان ربک او حالها. نو علما دا لیکلي دي چې تاسو مونځ کوئ ټول په یو ځای کې مه کوئ، چې فرضم په یو ځای کې وکړه، سنت په بل ځای کې وکړئ، په حد امکان کې نفل په بل ځای کې وکړئ، ځکه چې د ځمکې هر حصه حصه تاسو باندې د آخرت په ورځ د الله په حضور کې شاهدي ورکړي. نو زموږ علماو دا لیکلي چې بهتر کار دی ځمکه د آخرت په ورځ د الله په حضور کې ګواهي ورکوي. نو د هرې حصې په ځمکې باندې بیل بیل تاسې مونځ وکړئ چې هر حصه د الله په دربار کې ستاسو په نفع باندې شاهدي درکړي. نو قدرمن اوریدونکو، که تاسو غواړئ چې د رښتینې مؤمن خپرونې ته خپل پیغامونه پرېږدئ، نو لومړی په خپلو ټلیفونونو کې 4650 شمېره ډایل کړئ، اوکې کړئ، د اوکې نه متصل 6141 شمېره ډایل کړئ، ستاسو پیغام موږ ته رسیږي او نشر به شي، د خپلې پوښتنې ځواب به واورئ. نو اوس به راشو لنډې دمې ته. د مینه وروسته زمنګ خبرونه دوام لري. بختور دی په ولا پسړ کې میرا وریږي همیشه د یار خپل منارا شام دامې چې هر څوک لري نندارا بختور دی په ولا. قدر من اوریدونکو، بیا هم زمنګ سلامونه او نیکی هیلی اومنی په دې هیله چې تر دې دمه تاسو زمنګ ملتیا کړی وي. بیا به مرشو ستاسو پیغامونو ته. بله سلام علیکم، زه حمید ز پکتیا ولایت خبرې کوم. زما فهم نه مولوی صاحب زغدا غدا که چیرې یو سړی خبرې مور ته حج وکړي، هغه مړه ویني مړه شوي وروسته هغه ورته وکړي حج ورته وکړي، د حج ثوابات رسېږي که نه؟ نو د وخت نه زلاله فهمه. بلکل، چې خپله فرضي حج کړی وي کولی شي چې د خپل مور د پاره هم حج وکړي او د خپل مور د پاره دعاګانې وکړي، احرام هم وتړي د هغې په نامه باندې او حج د هغې د پاره وکړي. هیله ده چې الله رب العزت به یې ثواب ورسوي، په دې کې شک نشته دی. بل پیغام به واورو. محترم استاذنا محترم مولوی محمد یاسم استاذ العلماء، زه حبیب الله دا پیغام پرېږدم. موږ غواړو درته مسجد جوړوو، دا مځکه مو ځای تنګه ده او دا تشنابونه د مسجد ته معراج ته مخ په طرف ته راځي، آیا دا څنګه دا ډول صحت لري او کیا؟ السلام. وعلیکم السلام. بهتره خبره دا ده چې جومات په داسې یو ځای کې جوړ شي چې هغه پاک ځای وي.
ځکه جماعت خپله مقدس مکان دی. جماعت د الله معبدګاه ده، په دې کې د رب العزت عبادت کیږي. نو که امکان وي، تر حد امکانه پورې باید پلیت ځای یا تشناب د جماعت محراب ته جوړ نشي. بیا هم که جوړ مونځ کیږي، په مانځه کې څه شک نشته، ځکه د جماعت صحه پاکه ده، مخکې ده، مونځ کیږي، په دې کې شک نشته. خو بهتره دا ده چې تشنابونه یا وروسته وي یا لرې وي، محراب سره متصل نه وي اگر که مونځ کیږي، په دې کې شک نشته. دی بل پیغام به واورو. مولوی صاحب محترم، څخه دا پوښتنه ده چې دا تیویس کړل یا پچاو باندې تیویس کول دا څه جایز دي که نه؟ بله پوښتنه دغه ده چې د افغانستان کې په مناسبه شریعت کې د جمعې لمونځ کیږي که نه؟ وسلام، د خدای په امان. د تعویز په باره کې موږ په ګڼو خپرونو کې غږېدلی یاستو. مولانا اشرف علي طهانوي رحمه الله په خپل فتاوا امداد الفتاوا کې لیکلي دي چې داسې تعویز کول چې هغه بالکل مغلوب العقل کړي او د هغه مقصد هم پکې غلط وي، دا حرام دی، په اسلام کې ناجائز دی. او هغه سې تعویز چې هغه مغلوب العقل نه وي، لکه څوک غواړي په یو ځای کې رشته وکړي، دا هم بادیانته دی، هغه هم بادیانته دی، خو څه نزاکتونه په منځ کې شته دی. او اصلي هدف یې دغه وي چې مایل یې کړي دې طرف ته، په دې کې ستونزه نشته. دی خو بیا په تعویز کې چې تعویز څه ته ویل کېږي، تعویز په څو قسمه دی، په دې کې حتی د صحابه و کرامو اختلاف دی. ګوره چې صحابه کرام دوه ډلې دي، هغه تعویز چې هغه کې د الله نوم، د الله صفات، د الله کلام لیکل کېږي، دا تعویز جایز دی. اما غیر د دې چې هر څه په تعویز کې لیکل کېږي، هغه شرکي تعویز دی. حتی که په تعویز کې د پیغمبر نوم یا د ملکې نوم ولیکل شي، خو د صد زرایي لپاره زموږ علماو په دې کې ډېرې زیاتې خبرې کړې دي. بل پیغام واورو. زبر محمد نصرت من زابل ولایت څخه. محترم مولوی صاحب، تاسو تکلیف درکوم. زما پوښتنه دا ده چې موږ خو دوکانداران یو، که پر حساب باندې شی خرڅ کوو، هغه روژه خوري، په دې زه به پوه شم چې دا سړی دا روژه خوري، دا موږ ته کومه ګناه شته او که نشته؟ بالکل گناه شته. الله رب العزت فرمایي تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاسم والعدوان. تاسو یو بل سره مرسته کوي په تقوا باندې، په نیکی باندې. تاسو مرسته په معصیت او په گناه باندې م کوي، چې تاسو پوهیږئ چې هغه بغیر د کوم د شرعي د عذر نه هغه روجه خوري. شرعي عذر هم نه لري، مسافر هم نه دی، پوهیږي چې ځوان دی، تکړه دی، روجه خوري. نو که ته څه شی ورکې، ګویا هغه سره دې مرسته کړې ده. بلکې ویرټه هغه ته نصیحت وکړه، د الله د عذابونو نه ویره و بشارت ورکړه. دا نه چې ته مرسته وکړې ورسره او شی ورکړې د خوراک چې ته روجه وخوره، دا هغه سره مرسته ده په معصیت او په ګناه کې. بل پیغام وورو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. دلته درې خبرې دي ګرانه وروره، ښه متوجه اوسه د خپل ځواب پښتنې ته. یو هغه پیسې دي چې تا سره د مضاربت پرتې دي، چا لس زره روپۍ درکړې مثلا چې په دې کار کوه، ګټه او توان به هم نیم وي. بل چا پیسې درکړې دي په شراکت باندې. شراکت یعنی څه پیسې ستا دي او څه د هغه دي په شراکت باندې کار کوي، او څه پیسې مخصوص ستا خپلې دي. نو هغه چا چې تا ته لس زره روپۍ درکړي په مضاربت باندې چې په دې پیسو باندې ته کار کوه، زما او ستا ګټه او نقصان به شریک وي. دغه لس زره پیسو زکات چې دی په هغه چا دی چې پیسې دغه دي، ځکه ملکیت دغه دی. اما دغه لس زره روپیو کې چې څومره تا ګټلی دي اوسې نیموي، که دا حد نصاب ته ورسیږي، هغه به د خپلې ګټې زکات ورکوي، ته به د خپلې ګټې زکات ورکوي. اغه لس زره روپۍ چې چا تا ته درکړي په مضاربت باندې، د هغو لس زره روپیو زکات په هغه سړي دی. همدارنګه کې دا ګټه هم حد نصاب ته ورسیږي، د هغه زکات هم په هغه دی. دغه نیمه حصه چې تا ته پاتې ده، چې په دې باندې کال تیر شي او په دې به حد نصاب ته رسېدلي، د هغې خپلې ګټې زکات به ته ورکوي. او دغه پیسې د شراکت مسله، شراکت مسله خو دا ده چې شریک کار کوي. څه پیسې ستا دي، څه دغه دي، ته به د خپلو پیسو زکات ورکوي، هغه به د خپلو پیسو زکات ورکوي.
همدارنګه ګټه چې تا لاسته راوړي هغه یې لاسته راوړي. که ګټه هم حد نصاب ته ورسیږي هغه به د خپلې ګټې زکات ورکوي ته د خپلې، او دا 10,000 روپۍ چې مخصوص تا پورې دي د دې زکات په تا باندې دی. دا 10,000 روپۍ چې مخصوص تا پورې دي. اوس که تاسو داسې یو پروګرام کړی چې دا د مضاربت پیسې دې هم ګډې کړي، د شراکت دې هم ګډې کړي، د خپلې هم ګډې کړي، دا صحیح کار نه دی. باید هره پیسه معلومه وي او د هغې ګټه هم معلومه وي چې چا پیسې د مضاربت درکړي زکات په هغه دی د اصلو پیسو. که د تا ته کومه ګټه رسیږي چې حد نصاب ته ورسیږي دغه زکات به ته ورکوي، او هغه پیسې چې د شراکت دي هغه پیسې چې شراکت دي نیمې ستا دي نیمې دغه دي، ته به د خپلې ورکوي هغه به د خپلې ورکوي ګټه هم دارنګه، او هغه پیسې چې شخصي دي دغو زکات به په خپله ورکوي. بل پیغام به واورو. السلام علیکم، زه ایدر د پکتیا نه خبرې کوم. بل سلام د تهجد په لمانځه کې چې قل هو بغیر قل هو نور آیتونه نه استایه دي هغه که تهجد منځونه وي که نور منځونه وي، باید په هر رکات کې بیل بیل صورت ولستلی شي، او که چاته یاد نه وي کوشش دی وکړي یاد دی کړي. که یاد وي صرف یو صورت وي مکروه دی، او که یاد نه وي پروا نه کوي. بل پیغام وور. السلام علیکم، زه عبدالله خان مرکز گردیز څخه تازه مولوی صاحب ته پیغام پرېږدم. چې دا کرکټ څنګه او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سنت پورې څو خندای کوي دا څنګه ده؟ از منګه د یو پښتنه د جمعې مانځه په حق لا پات شو کول شي چې د خپل نږدې علماو نه په دې حق لا پښتنه وکړي چې هر ځای کې شرایط د وجوب او د اداوي مشکل نشته دی، او هغه لوبه چې انسان د الله او د الله د یاد نه غافل کوي. همدارنګه په کې عورت لوڅیږي هغه حرام دی، او کدا مشکل په کې نه وي ستونزه نشته دی. ځکه رسول الله هم وایي چې قوي رجل بهتره دی د ضعیف نه. او د دویمې پښتنې په حق لدی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ادناترین یعنی هغه کم نه کم سنت استخفاف وشي انسان کافر ای او د اسلام دایرین خارجی. بل پیغام وورو. وعلیکم السلام، سوال دښمنه د په دې اول پښتنه باندې سم پوه نه شوم چې تاسو ته څو صورتونه یاد وي کولی شي چې هر وخت هغه په مانځه کې بیل بیل وایي، خو په دې هڅه کې اوسېږي چې ځان ته یاد کړي. انشاءالله پښتنه به دې په دې شکل وي. او د ښځې مونځ د سړي مانځه سره تفاوت لري، اگر که ځینې خلک نه مني. د ښځې مونځ د سړي مانځه سره تفاوت لري، هغه تفاوتونه او فرقونه د ژوند لار په خپرونه کې ما بیان کړي دي، او ګڼ دلایل ما سره هم شته. وخت کم دی چې ټول درته ووایم. دا به خپله پښه لکه سړي غوندې په مانځه کې نه دروي. آخرینی پیغام به واورو. پوښتنه دا هغه ده چې یو دلته یو سړی ده وایي چې زه د معلوموم چې ملایکې له اسمان څخه څومره تیزې راکوزیږي، آیا دا پته انسان ته لګیږي او که نه؟ د تکلیف څخه ډېره ډېره بخښنه غواړم. خدای دې زموږ سره ورته هدایت وکړي. دا څوک نشي معلومولی، د الله ته معلوم دی. حتی انبیا علیهم الصلاة والسلام ته چې ملایکې راتلی تر څو به چې راونه رسېدلې هغوی به نه پوهېده، نو زه کوم ځای نه پوهېږي. قدرمنو اورېدونکو، یو مسله رایاده شوه چې د قلم مې لاس کې دی. پرون څه دوستان د قندار نه راغلي و، دا یو قلم یې ماته راکړه او په ما یوه سپارښتنه وکړه چې زه اولاد نه لرم، بې اولاده یم، ډېر وخت مې د واده کېږي. ما ته دعا وکړه، اورېدونکو ته وه چې ما ته دعا وکړي، ټولو هغو دوستانو ته چې هغوی شرایط مشکل لري، مریضان لري په شفاخانو کې، قرضدار دي یا دغسې دي، ورور غوندې بې اولاده دي. الله دې دوی مشکل حل کړي، او الله دې صالح اولاد، هغه اولاد چې هغوی باندې واقعا د الله هغه اولاد چې واقعا هغوی د الله رضا او د رسول الله رضا په خپل ژوند کې لټوي او صالح اولاد دي، الله دې دې ته او نورو بې اولاد ورونو ته هم نصیب وګرځوي. نو قدر منو ورېم کده وزمنه نه خبرونه چې تاسو درنه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خبرونه پورې تاسو پاک رب سپارم، خاط بریالي او کامیاب اوسئ. زنجو کړه رښتینه.